وروستی مورچل اتمه برخه. او روغ یاست، الله رب العزت مو خوشحال لرک. د زه محسن احسان مې یو ځل بیا د وروستي مورچل د داستان د خپرونې کوربتوب کوم په دې هیله چې دا خپرونه تر پایه راسره واورئ. درنو او قدرمن اورېدونکو، په تېره برخه کې مو واورېدل طاهر غلی کوټې ته ورننوت. ابو اسحاق ژر وویل، طاهر چې کله کوټې ته ورننوت ابو اسحاق ژر وویل، موږ ستا په اړه خبرې کولې، تاسو چېرته وئ؟ موږ ډېر درته په اندېښنه کې وو. طاهر د ده د ځواب پر ځای وویل، ستا او ستا د ملګرو له پاکۍ سره ولې دومره کرکه ده؟ تا او ملګرو دې تر اوسه د سر هغه تور تېل نه دي مینځلي. ابو اسحاق پر خپله پریشانۍ د قابو کېدو هڅه وکړه. وویل، موږ د مغولو دغه سوغات بغداد ته رسول غواړو. که هلته کوم تاتاري پیدا شو د بغداد له خلکو نه به هیله وکړو چې همدغسې سلوک ورسره وکړو. طاهر وویل، ته دې لږ خولۍ له سره لرې کړه. ابو اسحاق لږ له دوزړتوب وروسته خپله خولۍ له سره لرې او بیا یې ژر بیرته پر سر کړه. وویل، زما له احتیاط سره سره دغه غوړې زما له سره پاک شوي دي. په بغداد کې تور تیل لږ نه دي، ته دې سر ومینځه، هلته به یې له سره غوړ کړې. او جمیله ته راشه یو ځل ستا سر هم وګورم. جمیل ابو اسحاق ته وکتل، د هغه اشاره یې ولیده، زر خولۍ له سره لرې کړه او بیا یې بیرته پر سر. طاهر کمال ته وویل، ته هم تر اوسه سر نه دی مینځلی؟ کمال یو په بل پسې ابو اسحاق، طاهر او جمیل ته وکتل او د طاهر په اشارې له سره زړه نه زړه خولۍ لرې کړه. ابو اسحاق او جمیل د یوې شېبې لپاره حق پک ودرېدل. طاهر وویل، ابو اسحاق، لکه چې د کمال پر سر څه لیکل شوي دي ته یې ولوله او ما ته یې واوروه. ابو اسحاق وویل، نو ته په هر څه پوه شوې؟ طاهر وویل، نه، تر اوسه ستاسو د کوپړیو لیک له ما پټ دی. ابو اسحاق جګ شو، د هغه یو لاس د خنجر په موټي و. طاهر په بیړه خپل خنجر راویست او په درانه غږ یې وویل، کښېنه، ستا جوش او احساسات زما در نظر نشي بدلولی چې خائن بې زړه وي. ابو اسحاق اوس د طاهر پر ځای خپل ملګرو ته وکتل. د کمال بې حسي د ده له زغم نه لوړه وه. جمیل څو ځلې د جګېدو هڅه وکړه خو د طاهر د کتو هغه په ناست مجبور کړ. طاهر وویل، د خرازم د پاچاهۍ لپاره ستا سر ډېر قیمت لري، که یې هغه ضبط کړ نو وعده کوم چې نور بدن به دې بغداد ته ورسوم. کمال وویل، مګر تا خو له ما سره وعده کړې وه. طاهر د هغه خبره ورغوڅه کړه. وویل، ته چوپ شه. ابو اسحاق په وېرېدلي غږ وویل، تاسو او موږ ټول د خلیفه خدمتګاران یو. په کوم نیک نیت چې تا خپل در سپارل شوی مسؤلیت ادا کړ، په همهغسې نیکنتۍ ما خپله ذمهواري ترسره کړه. دا غوره نه ده چې موږ دلته له یو بل سره د جګړې پر ځای بغداد ته ولاړ شو او خپله لانجه خلیفه ته وسپارو. طاهر وویل، ته درواغ وایه، خلیفه ستا او د بهرنیو چارو وزیر په دسیسه کې شریک نه دی. ایا دا به غوره نه وي چې دلته د څه غلط اټکل پر ځای بغداد ته ولاړ شي او له خلیفه پوښتنه وکړي؟ که د هغه ګواهي ابو اسحاق د طاهر تر شا په دروازه کې څوک ولیدل چې ولاړ ودرېد او بیا لهجه بدله کړه. وویل، ته د خرازم نه د انعام په تمه موږ نشئ راښکل کولی او ځان نشئ ژغورلی. تا د خلیفه نه د انعام د ترلاسه کولو لپاره موږ د خپلو ناولو اهدافو لپاره استعمال کړو. اوس د خرازم له پاچا نه د انعام په تمه موږ پلورې. کاش موږ ته پخوا معلومه وی چې زموږ ککریو څه لیکلي. تا موږ ته یوازې دومره ویلي وو چې تاسو د بغداد لپاره ډېر قوي خدمت ترسره کوئ او موږ یې په بدل کې ستاسو په سرونو او سپینو پالو. طاهر روڼاندې شو. د ابو اسحاق پر خوله یې د سوک وار وکړ. وویل، چوپ ذلیل انسانه، ته دا چاته ثابتول غواړې چې ستا په دې ناولې دسیسې کې زه هم شریک وم؟ ابو اسحاق ځان راکابو کړ. وویل، تا ته چې موږ ته د پیسو تمه راکړه او د ذلت او رسوایۍ تل ته دې وغورځولم. زه به د دې ښار واکمن ته ورشم، فریاد به وکړم چې دا په جماعتونو کې وینا کوونکی د خپل وخت د اسلام ډېر ستر غلیم دی. طاهر وویل، ته په دې اوتو بوتو ما ویرولی نه شې. که ستا غوندې غلدار په سزا رسولو لپاره زه پخپله هم غرغره شم، پروا نشته. د کوټې دروازه خلاصه شوه او د ښار حاکم له څو تنو سره ونوت. خپل ملګرو ته وویل، دوی ټول ونیسئ. بیا یې طاهر ته مخ ور واړه. وویل، ما ستا ټولې خبرې واورېدلې، باور وکړه چې د دې هر څه له اورېدو سره سره ستا په باب زه د رای بدلولو په سبب زیات خفه کېږم، بیا هم ستا په نظربندۍ مجبور یم. طاهر وویل، نو اسحاق ته د دروازې تر شا ولیدلې چې لهجه یې بدله شوه؟ ته چې ما هر ځای ته بیا ولی مې شي، خو زما په باب د څه رای ورکولو نه وړاندې زما یو څو خبرې واورم. که ته د خپلو ملګرو تورونه رد کړی شي نو زه به روحاً ارام شم، خو د داسې درنې دوسیې پرېکړه یوازې د قوقن حاکم کولی شي. د ښار حاکم خپلو ټولو ملګرو ته امر وکړ چې د طاهر ملګرو ته زولنې واچوي او دی له طاهر سره بل کوټې ته لاړ. د طاهر د اوږدو خبرو له اورېدو نه وروسته هغه د کمال د حاضرولو امر وکړ. له هغه نه د څو پوښتنو نه وروسته طاهر ته مخ ور واړه. وویل، تر کومه چې ما پورې اړه لري ستا په باب زما بدګماني تر ډېر حده لرې شوې ده، خو ما مخکې هم عرض کړی دی چې زه د قوقن د لوی حاکم د امر د ترلاسه کولو پرته هېڅ نشم کولی. زه نن خپل استازی هغه ته استوم، ستا سره دومره منعت کولی شم چې تا ته زولنې در وانچوم، خو په کلا کې به تر څارنې لاندې خامخا وي. ستا د ملګرو د سرونو له کتلې نه وروسته به دوی بندیخانې ته واستوم. ماښام د دې ښار د حاکم الچي د قوقن په لور روان شو. حاکم په خپل لیک کې د طاهر د بېګناهۍ په اړه وضاحت کړی و.
نږدې یوه نیمه اونۍ تر نظر بندۍ وروسته طاهر یوه ورځ د ایستلو تورو په پیره کې د ښار حاکم ته واستول شو. هغه طاهر ته وویل چې د قوقند د لوی حاکم تیمور ملک ځواب راغلی دی، ته باید هلته ولاړ شې. زما ملګري به څه کوي؟ د ښار حاکم ځواب ورکړ، هغوی ډېر لرې رسېدل. ستا مطلب څه دی؟ زما مطلب دا دی چې تیمور ملک د دوی پر ځای د دوی سرونه غوښتي وو او زه د هغه د حکم پر عملي کولو مجبور وم. نه، ته له بیړې نه کار مه اخله. په بغداد کې د دې دسیسې د ټولو کردارونو د نیولو لپاره د دوی ژوندي پاتې کېدل ضروري دي. ما وویل چې ما هغه امر عملي کړی دی، مګر کمال او جمیل شای د دې سزا حقدار نه وو. زه د دوی په بدل کې د خپل سر غوڅولو ته تیار وم. پر دې علاوه ستا ښه هم په دې کې ده، ته هسې د خپلو ملګرو سپیناوی کوې. تیمور ملک په خپلو سترګو د لیدو نه وروسته په غوږو د تایید ضرورت نه احساسوي. ته دا ګمان کوې چې کمال ستا د بېګناهي تصدیق کولی شوی؟ د هغه کمې ما پوره کړې ده. ما تیمور ملک ته بل لیک لیکلی دی. ملک خبرونه درنو قدرمن اوریدونکو، علاودین محمد خرازمشاه ډېر ضدي او خپلسري پاچا و. د خرازم په شمالي او ختیځو بدنو یې د تاتاریانو د یو غلچکي حملې او لوټ او تالان خبر واوري. 2 لکه تنه لښکر یې راټول کړ او وړاندې تګ یې پیل کړ. جلال الدین د زلمی زړور او هوښیار زوی د ده له دې پرېکړې سره مخالف و. هغه د هېواد د امیرانو په غونډه کې اوچت سو. خپل پلار ته وویل، که ته ماته د خپل پوځ د یوه سپاهي په حیث د خبرو اجازه راکوې نو وایم چې موږ باید له دغه لښکر سره په سرحدي سیمو کې تم نشو. که ته د تاتاریانو د یوې نیمې حملې نه وروسته د دوی تېښته د کمزوري سبب ګڼې، داسې نه ده. د دوی هدف دا دی چې موږ وپاروي او هغو سختو غرنیو لارو ته چې ورشو چې تنګ او دنګ کړنګونه او لارې دوی ته د برجونو او مرچلونو په څیر دي. په هواره ډګر به موږ دوی خس او خاشاک په څیر راسره واخلو، خو په غرنیو سیمو کې وړاندې تګ موږ ته زیات له خطره ډک دی. هغوی به په شا درومي او په یو داسې ځای کې به تر موږ راتاو شي چې زموږ وړاندې او وروسته به له تباهۍ پرته بل هیڅ نه وي. تجربه کار پوځي جنرال هم د جلال الدین نظر تایید کړ، خو خرازمشاه د ځینو چاپلوس امیرانو تر اغېزې لاندې و. له دې نظر سره مخالفت وکړ. د هغه لومړی او وروستی دلیل دا و چې ډاکوګانو ته په سزا کې به 2 زړتوب که وښیو، نړۍ به داسې وانګېري چې موږ کمزوري شوي یو، او تر ننه موږ هر غلیم ته دا ښودلی دی چې موږ کمزوري نه یو. زموږ باور دی چې که مغول وزر وکړي او والوځي هم موږ ورباندې بریالي شو. کله چې جلال الدین په هیڅ ډول هم د خپل پلار رایه بدله نه کړی شوه، وویل، نو که ستا دا اراده وي نو زه غواړم ما د دې عملیاتو لپاره واستوي او ته نور پوځ سره په هېواد کې پاتې شي. خرازمشاه د خپل هوښیار زوی دغه رایه هم ونه منله او ده ته د هېواد د ادارې مسؤلیت وسپاره. په خپله له پوځ سره د شمال ختیځ په لوري وخوځېد. د جلال الدین اندېښنې صحیح شوې. 2 لکه مسلمانانو په مقابل کې د مغولو تیت او پرک ډلګۍ راټولې شوې او له 4 خواو نه شاته تګ پیل کړ. خرازمشاه د خپل ځواک په نشه مغرور د خپلو تجربه کارو جنرالانو مشوره ونه منله او پر مخ ولاړ. د ده د حوصلې ټینګولو په خاطر څو ځایه د مغول لښکر لږ مقاومت وروسته په شا وتښتېد. د تاتاریانو دغه چل پاچا نور هم په بې پروایي او په خپل زور مغرور کړ، تر دې چې یو سهار په یوه دره کې چې 3 لورو ته یې اوچت غرونه او یوې خوا ته یې ګڼ ځنګل و، د خرازم لښکر د مغولو له 100 ډلګۍ سره مخامخ شول. د مغولو پوځي ډلګۍ په جګړه کې په شا ولاړ او ځنګل ته ننوتل، خو د 3 لورو د غرونو نه د تاتاریانو منظم پوځونه راښکاره شول. خرازمشاه په خپله اشتباه هغه وخت وپوهېده چې له 4 خواو پرې د غشو باران جوړ شو. په تنګه دره کې ترکینه زه وهونکو ته د خپل کمال ښودلو هیڅ مجال نه و. له ګڼ ځنګله پرته دوی ته د پناه بل ځای تر سترګو نه شو. د غشو په باران برسېره د تاتاریانو بې شمېره پوځ په دره ورپرېوت او د خرازم په لښکر یې مرګو ګډ کړ. د دې تباهۍ نه د ژغورنې لپاره دوی ځنګل ته پناه یوړه، خو هلته هم د هرې ونې شاته یو مغول پوځي سنګر نیولی و. تر قضا ماپښینه پورې د مغول لښکر په ځنګل کې د خرازم پوځونه پاک کړل او تاتاریان ورو ورو بیرته غرونو ته وختېد. خو د خرازم د پوځ تباهي دومره زیاته وه چې ماښام یې افسرانو د مړو د شمېرلو پر ځای ژوندي شمېرل. له دې ماتې او تباهي وروسته خرازمشاه د نور پرمختګ جرأت ونه کړ او چې بیرته راستون شو په لاره کې خبر شو چې د تاتاریان لښکر د قوقند له لوري پر مخ روان دی. د قوقند والي احوال ورکړ چې اوس له ما سره یوازې 15,000 تنه پوځ دی، خو زه باور لرم تر یوې مودې پورې به د تاتاریانو توپان تم کړی شم. خو که باچا ماته 20,000 پوځ راواستوي نو زه به د اسلامي نړۍ په اړه د مغولو ارادې د تل لپاره بدلې کړم. خرازمشاه د تېنې ماتې نه دومره وارخطا او په غوسه شوی و چې له غوسې نه د تیمور ملک لیک سرې کړ. استازي وویل که تیمور ملک دا فکر کوي چې تر موږ زیات د تجربې خاوند دی نو هغه احمق دی. خو د ځینو افسرانو د مشرۍ په نتیجه کې خرازمشاه تیمور ملک ته پیغام واستوه چې زه د 20,000 تنو د راستولو نه وړاندې تا ازمویم چې په 15,000 تنو تر کومه د تاتاریانو د لښکر مخه نیولی شي. قدرمن اورېدونکو، د قوقند په بندیخانه کې د طاهر 2 میاشتې تېرې شوې. د بندیخانې له سرپرست نه هغه څو ځله وغوښتل چې د ښار حاکم ته یې ورولي، خو هر ځل دا ځواب اورېده چې کله هغه فرصت ومومي پخپله به یې ورو غواړي. طاهر له سرپرست نه د لیک لیکلو اجازه وغوښته، خو ځواب یې واورېد چې د جاسوسۍ په تور بندیانو ته اجازه نه ورکول کېږي. طاهر له نورو بندیانو سره د لیدو او خبرو اترو اجازه هم نه وه. له زندانه د بهر نړۍ نه بېخبره و. هغه به ناکراره شو او له ځان سره به ویل ولې مې نور غواړي؟
له زندانه به هر څه تېرېږي آیا مغولو یرغل راوړی دی؟ لوی حاکم زما په اړه د سوچ فرصت نه لري. آیا هغه زما له خبرو اورېدو پرته د عمري بند سزا راکوي؟ یوه ورځ څو پیرېدارانو د ایستلو تورو په سیوري کې هغه له زندانه راوایست او د ښار د والي تیمورملک ماڼۍ ته یې بوت. تیمورملک یو نیکخویه او د ورین تندي خاوند سړی و. د هغه د تورې او زړورتیا داستانونه تر لرې پورې مشهور وو. د طاهر ټوله کیسه په ارامۍ واورېده. هغه د کیسې له اورولو وروسته د خراسان د سفیر لیک ورکړ. په هغه کې د طاهر په نیک نیتۍ اعتماد ښکاره کړی و. په دې لیک کې د صلاح الدین ایوبي د تورې یادونه هم شوې وه. تیمورملک تر لږ ځنډه سر کښته واچو او په فکرونو کې ډوب شو. وروسته یې سر پورته کړ. طاهر ته مقابي سترګې ور واړولې. وویل تر کومه چې زما په رایه پورې اړه لري زما رایه ستا پر خلاف نه ده، خو د باچا امر دی چې دغسې دوسیې ما ته راواستوي. ستا د نیولو خبر هغه ته رسېدلی دی او زه د هغه د امر انتظار کوم. طاهر وویل زما په زندان کې 2 میاشتې تېرې شوي دي. اوس ما ته دا معلومات هم نشته چې بهر په نړۍ کې څه تېرېږي. زه ډېر زر غواړم بغداد ته ځان ورسوم. هلته باید خلک له صحیح حالات نه خبر شي. زما زړه ګواهي راکوي چې مغول به یوه ورځ ستاسو پر هېواد یرغل کوي او زما دا باور دی چې د بغداد په مداخله به دا یرغل درېږي. که داسې ونه شول نو لږ تر لږه به زه د خراسان له خلکو سره د مرستې لپاره هلته خلک راټول کړی شم. ما ته یوازې څو ورځې رخصت راکړه. زه وعده کوم چې د بغداد خلکو ته پیغام رسولو وروسته بیرته تاسو ته حاضر شم. د یو بندي له خولې ښایي داسې غوښتنه د خندنۍ ښکاره شي، خو زه تاسو ته څه وړ دا باور درکړم چې زه یو مسلمان یم او د مسلمانانو عزت او ابرو تر ځانه راباندې ګران دی. د خدای په خاطر زما پر وعده باور وکړئ، که نه نو لږ تر لږه مې خراسانشاه ته واستوئ. تیمورملک ځواب ورکړم ځوانه له تاتاریانو سره زموږ جګړه پیل شوې ده او تر اوسه پورې زموږ د ډېرې بدې ماتې خبر بغداد ته هم شایي رسېدلی وي او امکان لري پر اسلام د کفر د لومړي بري په ویاړ بغداد په چراغونو رڼا شوی وي. په دې حالت کې زه پوهېږم چې که ستا نیت رښتیا صحیح وي نو د بغداد د خلیفه ماڼۍ تا ته د قوقند له زندانه زیاته خطرناکه ده. هغوی چې له تا نه کوم کار اخیستل غوښتل واخیست، ښایي هغوی ستا د ژوندي پاتې کېدو ضرورت احساس نه کړي او د باچا حضور په زړه او دماغ چې تازه ماتې کومه بد اغېزه کړې ده د هغې له مخې زه دا خطر احساسوم چې ښایي هغه د جاسوس د نامه له اورېدو سره د خبرې پوره اورېدلو ته ضرورت احساس نه کړي. طاهر چې د ماتې خبر واورېد تر یوې شېبې پورې حیران ودرېد. د هغه حالت هغه چا ته ورته و چې د خوب په حالت کې سیند ته غورځېدلی وي. لږ ځان وروسته پر خپلو اعصابو راقابو شو. وویل زه د خپل مرګ پروا نه لرم، خو خدای شاهد دی چې زه بېګناه یم. ما ته یې دوکه راکړې. زه یوازې دا غواړم چې له مرګ وړاندې دغه اشتباه جبران کړم او زه بغداد ته له رسېدو پرته دا کفاره نشم ادا کولی. ستاسو اصلي مجرم پخوانی د بهرنۍ چارو وزیر وحید الدین دی. که هغه ژوندی و زه وعده کوم چې په څو ورځو کې به سر درته راوړم، که نه نو زما سر به حاضر وي. تیمورملک ویل زموږ اصلي مدعیان خلیفه او صدر اعظم دی. د بهرنیو چارو وزیر یوازې د هغه د لاس اله کېدی شي. که ته د هغه د سر راوړلو وعده کوې نو زه به ستا د خوشي کېدو په باب څه فکر وکړم. طاهر په زوره چیغه کړه نه هغوی داسې نشي کېدی. زه د هغه په اړه په داسې خبرو باور نشم کولی. په کومه ورځ چې د اسلامي نړۍ دغه ستنې دومره خامې شي په هماغه ورځ به د نړۍ هېڅ ګوټ زموږ لپاره په امن نه وي. آیا هغوی پر دې هم نه پوهېږي چې خراسان د مغولو په وړاندې وروستی کمر دی؟ که دا کمر پرېوت نو بغداد به هم له تباهۍ نه وژغورل شي. تیمورملک ویل یا ته هم ناپوهی او یا له ما نه ناپوه جوړوي. آیا ته نه پوهېږې چې تر اوسه د خلیفه څو تنه جاسوسان نیول شوي دي؟ طاهر ځواب ورکړ په هغو ټول دسیسو کې د وحید الدین لاس و. زما باور دی چې خلیفه او صدر اعظم هېڅ خبر نه دي. تیمورملک ویل که ته د باچا حضور په وړاندې داسې په جرأت د خلیفه او صدر اعظم د بېګناهۍ دفاع وکړه نو زما باور دی چې سمدستي به دې له خپلو درو نور ملګرو سره یو ځای شي. طاهر ځواب ورکړ زه د ځان ویرې د چا پر خلاف په دروغو شهادت نشم ورکولی. تیمورملک د هغه په ځواب کې څه ویل غوښتل خو یو پوځي افسر دننه ورغی او وویل د باچا استازي د راتلو اجازه غواړي. تیمورملک ویل دننه یې راوړه. لږ ځان وروسته یو ترکي پوځي افسر دننه ورغی. تیمورملک ته یو لیک ورکړ. تیمورملک لیک ولوست، بیا لومړی استازي او بیا طاهر ته وکتل او په غمجنه لهجه وویل ستا په باب د محترم باچا حکم راغی. زه افسوس کوم چې نور زما په وس کې هېڅ نشته، ته یې پخپله لوستلی شي. تیمورملک لیک طاهر وروشت کړ خو طاهر د لیک له اخیستلو پرته وویل زه د لیک مطلب ستا په تندي کې لولم. زه یوازې دا پوښتنه کوم چې تر څه وخته ژوندی یم؟ تیمورملک وویل تر سبا پورې او بیا یې سر کښته واچوه او د طاهر په شونډو یوه دردناکه مسکا وغوړېده. تیمورملک له ځان وروسته سر پورته کړ، په خوله یې څه ونه ویل خو سترګې یې وویل ځوانه زما له تا سره خواخوږي ده خو بې وسه یم. طاهر ویل که دا وروستۍ پرېکړه وي نو آیا زه دا یوه باعزته مرګ هیله کولی شم؟ تیمورملک ځواب ورکړ د لوی سلطان حکم دی چې تا د خلکو په وړاندې غرغره کړو. تیمورملک د نورې څه خبرې کولو نه پرته جګ شو او بلې کوټې ته لاړ. خبرونې درنو قدرمن اورېدونکو، طاهر د لوڅو تور په سیوري کې له محل نه راویست. د دروازې زنو لاندې د خلکو ګڼه ګوڼه وه. خلکو چې هغه ولید د کسات او بدل احساساتي نارې اوچتې کړې د قوم غدار، د خلیفه جاسوس، د اسلام دشمن، ویې نیسئ، ویې وژنئ. سپاهیانو چې ګڼه ګوڼه زیاته ولیده ودرېدل. له ګڼې ګوڼې څو تنه زلمیان راوتل، په زینو وختل خو سپاهیانو په تورو وویرول او ویې شړل
بیا هم د ګڼې ګوڼې شور او احساسات شیبه په شیبه زیاتېدل. یو چا ډبره وویشتل خو هغه د طاهر پر ځای د یوه سپاهي په تندي ولګېده. هغه سر په دواړو لاسو ووینو او کښېناست. څو نورې ډبرې راغلې او 3-4 تنه نور سپاهیان هم ټپیان شول. یو پوځي سالار مخې ته شو، هڅه یې وکړه چې خلک پوه کړي د اعدام امر شوی دی. خو د هغه غږ د خلکو په شور ماشور کې ورک شو او پر هغه د یوې ډبرې له لګېدو وروسته یې چیغې کړې بندي بیرته محل ته بوځئ او دروازه وتړئ. خو طاهر د پیرهدارانو د لوسو تورو پروا ونه کړه. یو ګام وړاندې شو او دواړه لاسونه یې اوچت کړل او په لوړ غږ یې وویل مسلمانانو، د یوه غدار او جاسوس پر خلاف د نفرت دغه احساسات به تاسو کې د ژوند ثبوت دی. خو تاسو ته ښایي معلومه نه وي چې زما د مرګ حکم شوی دی. ما به سبا ته ستاسو په مخ کې په غرغره راوځړوي او له هغه نه وروسته به زما دوسیه هغه لوی عدالت ته وړاندې شي چې هلته هر مظلوم د عدالت تمه لري. د خلکو شور ماشور ورو ورو کرارېده او دوی د کرکې او نفرت سره سره له طاهر نه ساه اورېدل غوښتل. خو یو سپاهي د طاهر پر میش تور وکښېښود، وویل ته د خلکو په مخ کې د خبرو حق نه لري. څوک له شا نه راغله او د سپاهي لاس یې ونیو. سپاهي شاته وکتل. تیمور ملک یې په مخ کې ولاړ. ټول سپاهیان د والي په مخ کې په ادب او درناوي ودرېدل. یوه شېبه وروسته ورو ورو د خلکو شور ماشور بیا اوچت. تیمور ملک ور وړاندې شو، لاس یې اوچت کړ، وویل د لوی پاچا په حکم به دغه سړی سبا ته ستاسو په مخ کې پانسی شي. آیا داسې سړی چې یوازې د یوې ورځې میلمه وي ستاسو لخوا د ښه سلوک حق نه لري؟ تیمور ملک پیرهدارانو ته په ده پسې د ورتلو امر وکړ او په زینو کې کښته شو. څو ګامه چې کښته شو خلکو ته یې وویل زه ډېر مصروف یم. د سرحد نه اخوا د تاتاریانو پوځونه لیدل شوي دي. زه ویرېږم چې د جنوب د نورو ښارونو په څېر په قوقن هم ناڅاپي یرغل رانوړي، ځکه خو دا د نارو مهال نه دی، د تورو تېرولو وخت دی. تاسو زما 3-4 تنه سپاهیان ټپیان کړل. تاسو پوهېږئ چې زما سره زیات سپاهیان نشته. که تاسو واده وکړئ چې نور به په لاره کې سپاهیان نه ازاروئ نو زه به بیرته ستون شم او په مهمو چارو به غور وکړم، که نه نو تر زندان پورې باید زه پخپله ورسره ولاړ شم. یو زلمی په لوړ اواز وویل ورونو دا څه نه پوهېدی، موږ په دې نازک وخت کې خپل ګران حاکم ته تکلیف ورکوو او وخت یې ضایع کوو. اوس تاسو ډاډ حاصل شو چې ګناهګار ته به عبرتناکه سزا ورکول کېږي. نور څه غواړئ؟ ځئ له دې ځایه. خلک په وړو وړو ډلګۍ سره تیت او پرک شول. تیمور ملک د محل په لور بیرته وګرځېد. سپاهیانو ته وویل بندي ته هېڅ تکلیف ونه رسېږي. پر اسمان وریځې راخپرې وې. د شمال په سړه هوا کې د طاهر بدن رېږدېده. یو سپاهي خپل پوستین راواخیست او هغه ته یې ورواغ. طاهر هغه ته د مننې په نظر وکتل او بیا پوستین بیرته هغه ته ورکړ. وویل مننه، د یوې ورځې میلمه ته نور د دې ضرورت نشته. سبا ته د قوقن بازارونو د اور بړستن اغوست. طاهر له بندخانې نه بیرون د یوې چوترې پر سر ولاړ. د هغه لاسونه شاته په کلک پړي تړل شوي وو. له ده نه 2 ګامه لرې د پانسۍ پړي راځړېدلي وو. شاوخوا د واورې اورېدو سره په سلګونه تنه ولاړ. د مرګ دومره نږدې لیدو سره طاهر په څېره غیر معمولي سکون و. د زندان د سرپرست په اشاره جلات په چوتر وروخت. د غرغرې پړی په لاس ونیو او طاهر ته د لرګي په تخته درېدو اشاره وکړه. طاهر په تخته ودرېد، یوې او بلې خوا ته یې وکتل. په ننداره کوونکو اوس هغه پخوانی جوش او احساسات نه و. جلات د غرغرې پړی د طاهر په غاړه کې ورواچوه. د بندیخانې سرپرست ور وړاندې شو، وویل ستا لپاره دا وروستی فرصت دی. که ستا داسې کومه هیله وي چې موږ یې ترسره کولی شو نو ووایه. طاهر وویل ما د دې خبرې ځواب پخوا هم درکړی دی. په داسې مهال خدای پالونکي له انسانانو نه هیلې نه کوي. ما چې څه غوښتل له خپل خدای جل جلاله نه مې غوښتي دي. که زما دعاګانې د هغه په دربار کې قبول شوي وي نو ما ته د کوم انسان په مخ کې د لمن غوړولو ضرورت نشته، او که د هغه په دربار کې زما دعاګانې نه وي قبول شوي نو ته زما لپاره هېڅ نشې کولی. د زندان سرپرست بې ځوابه شو. وویل بیا هم که ته په بغداد کې کوم خپلوان ته څه پیغام استول غواړې ښایي موږ یې بندوبست وکړی شو. طاهر ځواب ورکړ د خدای جل جلاله او رسول صلی الله علیه وسلم هر نوم اخیستونکی زما خپل او عزیز دی او ما دوی هر یوه ته یو پیغام ورکول غوښتل. که خدای جل جلاله ته له ما نه د څه کار اخیستلو منظور وي نو ما ته به خامخا موقع راکړي، که نه نو زما باور دی چې له ما نه وروسته به یو غوره انسان د دې هدف لپاره وټاکي. زه پوښتلی شم چې هغه پیغام څه دی؟ هغه پیغام دا دی چې اوس کفر د اسلام په مقابل کې خپل ټول ځواکونه تنظیموي. پر مسلمانانو فرض دی چې د دین د ساتنې لپاره سره یو او منظم شي. سرپرست ویل اوس یوازې څو شېبې وخت لري، که څه دعا غواړې ویې غواړه. طاهر په سپینو وریځو پټ اسمان ته مخ واړوه او هغه دعا یې د شپې څو ځلې تکرار کړې بیا تکرار کړه. زما پروردګاره، آیا زه ستا د دین په هیڅ درد نه خورم؟ ما ستا په لاره کې د جهاد په نیت له تورو او نیزو سره لوبې زده کړي. آیا زما په برخه له یوه هیبتناک مرګ پرته هیڅ نشته؟ ما د صلاح الدین ایوبي رحمه الله د تورې حق هم ادا نه کړی شو. زما خاونده، د انسانانو د غلطو پریکړو ماتول تا ته هیڅ نه دي. جلات د لاندې تختې د لرې کولو لپاره د سرپرست د حکم انتظار کوه. په ننداره چارو کې اوس ډېر داسې هم و چې طاهر ته د بې پروایي یا غوسې د نظر پر ځای په خواخوږي کتل. ناڅاپه د ښار له لوري د خلکو چیغې او فریادونه اوچت شول. څو سپاره په تراټ راغلل، په هغوی کې یو په لوړ غږ مغول راغلل. د ښار د ساتنې لپاره چمتو شئ. دغه اعلان د یوې شېبې لپاره خلک حق
پک کړل او یو شېبه وروسته ټولو د مغول راغلل په چغو سره د خپل کورونو په لور روان شول. له ځان وروسته چې د زندان د سرپرست اعصاب پر ځای شول او خپل ذمهواري بیا ور په یاد شوه نو میدان ته شوی و. هغه یوه شېبه دوزړی شو، بیا جلا ته د تختې د کش کولو امر وکړ، خو له یوې خوا نه یو بل له رعبه ډک غږ اوچت شو. ودرېږه. د تیمورملک غږ یې چې وپېژند د زندان څارن شاته وکتل. تیمورملک پر آس سپور و، له هغه سره څو نور سپاهیان هم و. هغه چوترې ته نږدې له آس نه پلی شو، په چوتره وخت او له طاهر له غاړې نه یې د غرغړې پړی لرې کړ او بیا یې په خنجر د هغه لاسونه پټې غوڅ کړل. طاهر زر پوښتنه وکړه، تاتاریان څومره لري؟ تیمورملک ځواب ورکړ، نږدې 10 میله به وي. تا ته له شا نه د وتلو فرصت شته؟ چېرته؟ د تلو لپاره. طاهر په ډاډمنه لهجه وپوښتل، بغداد لوري ته. تا غوښتل چې بغداد ته لاړ شې که نه؟ نه، اوس له بغداد نه دلته زیات کار دی. ډېر ښه، ته له ما سره لاړ شه. تیمورملک دا وویل او یو سپاهي ته یې امر وکړ چې خپل آس او توره طاهر ته ورکړي. د خپرونې درنو او قدرمن اورېدونکو، د خراسانشاه د لومړۍ ماتې نه وروسته د سرحدي نورو ډېرو ښارونو په څېر د قوقان زیات اوسېدونکي د لویدیځ ښارونو ته لږېدلي وو. له هغه وروسته چې تیمورملک ته سلطان د نورو پوځونو ورسولو نه انکار وکړ، هغه پاتې خلک هم له خطر نه سم وپوهول او دا مشوره ورکړه چې ماشومان تورسري بوډاګان له ښار نه وباسي او کوم خوندي ځای ته یې ورسوي. خو پر دې سربیره د قوقان د ښار درېیمه برخه خلک لا په ښار کې پاتې وو. د ځینو خلکو لا تر اوسه دا ګمان و چې د خراسانشاه ماته اصلا د غرنۍ سیمې او د لارې له هسکو ټیټو سره د نابلدۍ په سبب و او تاتاریان به پرې بری برسیره د قوقان په لور راوړاندې شي. خو د مغولو د راتګ خبر په ښار کې ګډوډي جوړه کړه او خپل ماشومان او تورسري راویستل او د واورې اورېدو سره سره په یوه او بل خوا منډې وهلې. تیمورملک او ملګري په شاوخوا غونډیو کې مورچل ونیول او د مغولو د لښکر مخکینۍ ډلې تر 3 ورځو ښار ته ننوتلو ایسارې کړې. د یرغل کوونکو مغولو شمېر ورځ په ورځ زیاتېده. په تېرو 3 ورځو کې د تیمورملک سرښندیانو په مېړانه د تاتاریانو یرغلونه په شا کړل، خو هغوی د شمېر زیاتېدو په سبب یې نوره مخه نیول ورته ګران شول. په 14مه ورځ چې له تیمورملک سره یوازې 1000 تنه سرښندیان پاتې شول، هغه ته جاسوسانو خبر ورکړ چې د چنګیز خان زوی زوچي له یوه لوی لښکر سره پر مخ را روان دی. اوس د تیمورملک وروستی مورچل د سیند په منځ کې یو ټاپه و چې د ساتنې بندوبست یې د 100 میاشتو پخوا نه کړی و. په یوه زمانه کې د خوقند واکمن او د لوړې طبقې خلک په دې ټاپو کې اوسېدل. پخوانۍ کلا او څو ویجاړې کنډوالې اوس هم پاتې وې. د شپې مهال د ښار هغه اوسېدونکي چې له تیمورملک سره د یو ځای مرګ او ژوند ژمنه کړې وه په کښتیو کې دغه ټاپو ته ورسول شول او بیا څو سپاره پاچا ته د مرستې د وروستي غوښتنې لپاره واستول. ټاپو ته نږدې سیند دوم ژور و چې له یوې څنډې نه ایله غشې بلې څنډې ته رسېدای شوی. تیمورملک له 100 میاشتو راهیسې دلته د 100 میاشتو ازوخه او نورو ضروریات هم ذخیره کړي وو. زوچي دا احساس کړه چې دغه ټاپو به زر فتح نه شي، نو دغه قوقند یې خپل یو مرستیال ته وسپاره. نیمایي پوځ یې ورته پرېښود، دی په خپله له نور پوځ سره د جنوب لویدیځ په لور ولاړ. تاتاریانو د شاوخوا کلیو بانډو خلک د میږو او وزو په څېر راوستل او د سیند په غاړه ټاپو ته د ډبرو د لارې جوړولو لپاره وګمارل. په زرګونه تنه بوډاګان، تورسري او ماشومان به د مغولي سپاهیانو د لوڅو تورو په سیوري کې ډبرې راوړلې او په سیند کې به یې غورځولې. د سیند په غاړه به د ټاپو په لوري ورو ورو لاره جوړېده. تیمورملک دغه خطر احساس کړ. هغه د څو لویو کښتیو پر څنډو د لرګي له تختو مورچې جوړ کړې او دننه یې خپل غوره وشنونکي پکې کښېنول. د سیند پر څنډه به راټولو تاتاریانو یې حملې پیل کړې. په دغه حملو کې لومړی مغول زیات مړي ورکړل. کله کله به په زور د لارې جوړولو لپاره راوستل شو هم تاتاریانو ته د حمله راوړونکو په لوري متوجه ولیدل. دوی به پرې د ډبرو حمله وکړه او بیا به یې په سیند کې ورټوپ کړل. ځینې به د کښتیو د حمله راوړونکو په وجه وژغورل شول او ځینې به د مغولو د غشو ویشتونکو د غشو په یرغل کې ووژل شول. د دې ستونزو په وړاندې تاتاریانو پر منجق د ډبرو پر ځای سکروټي او یا د بل شوو تیلو لوښي کښتیو ور وویشته او کښتیو ته اور واچوه. تیمورملک د مغولو د دې حربې په وړاندې پر کښتیو چتونه ودرول او دننه د یرغل کوونکو لپاره یې وړوکي سوري پکې پرېښودل. خو د دې ټولو هڅو سره سره د تاتاریانو د بې شمېره پوځ په وړاندې د تیمورملک بې وسه شو او د سیند له غاړې نه د ټاپو له لوري لاره ورو ورو ورنږدې کېده. علاودین محمد خراسانشاه ته د تاتاریانو له لاسه د لومړۍ ماتې نه وروسته دومره بې زړه شوی چې د تیمورملک د څو ځلې پیغامونو او غوښتنو سره سره هغه ته مرسته ورنه کړه، بلکې ځواب یې ور واستوه د ټاپو دفاع پرېږدئ او له ده سره یو ځای شي. خو د تیمورملک غیرت دا نه خوښوله چې خپل ملګري یوازې پرېږدي. کله چې لاره ټاپو دومره نږدې شوه چې په منجق ټاپو او د ټاپو د سندو مورچلونه تر برید لاندې راغلل، نو تیمورملک ته د ټاپو پرېښودلو پرته بله لاره پاتې نه شوه. یو ماښام تیمورملک خپل ملګرو ته د ټاپو د خالي کولو حکم وکړ. د شپې مهال پر اسمان ورېځې راخورې وې. تیمورملک ټول ملګري په کښتیو کې سپاره شول او چې لږ وړاندې ولاړ ورښت پیل شو. تیمورملک د ورېځو له امله د شپې تیاره یوه غیبي مرسته بلله. خو چې کله باران پیل شو تورې وبرېښېدې، نو دا اندېښنه ورته پیدا شوه چې د تورو په برېښنا کې د تاتاریانو پیروداران دوی ونه ویني. که داسې وشول نو ډېر سخت زیان به ور واوړي. نږدې نیمه شپه هغه ته معلومه شوه چې د دوی اندېښنه بې ځایه نه وه.
دوی د تورو په برېښنا کې د سیند د دواړو غاړو ته د تاتاریانو پر اسونو سپاره ولیدل چې لږ نور وړاندې ولاړل. پولیسو سپاهیانو زیات شمېر یې ولید چې روان د تیمورملک سره د خپل پوځ وتلي افسران سپاره وو. ده ترې مشوره وغوښتل. د ټولو اتفاق پر دې پرېکړه راغی چې ګڼ ځنګل ته ورسېږي نو کښتۍ به څنډې ته کړي. که په تیاره کې له تاتاریانو سره د دوی مقابله وشوه هم ځینې کسان به په تیاره کې یو په بل لوري ځان ویستلی شي. تیمورملک د ټولو د رایې له اورېدو نه وروسته وویل طاهر تر اوسه چوپ دی، زه د هغه رای اورېدل غواړم. د کښتۍ له یوې څنډې نه ځواب راغی. زما په نظر موږ ته 2 لارې په مخ کې دي. یوه دا چې په یوه ځای کې څنډې ته شو او تر وروستۍ سلګۍ پورې جګړه وکړو، که ځنګل وي او که هوار میدان. دا ټوله سیمه له مغولو نه ډکې ده او زموږ لپاره د تېښتې چانس ډېر کم دی. په دې صورت کې که د یوه په بدل کې 2 نه وي نو یو ضرور وژنو. که په کوم ځای کې موږ پر څنډې پورې کېږو او بیا به په یوه او بله خوا تېښتو او له شا د غشو نښه ګرځو نو زه دا غوره ګڼم چې تر شا پر ټټر غشي وخورو. بل لار دا ده چې تر هر میل وروسته یوه کښتۍ شاته پرېږدو او چې کله نورې کښتۍ وړاندې تېرې شوې دوی څنډې ته وځي او پلي شي او تشې کښتۍ بېرته سیند ته ورټېل وهي. تاتاریان به خامخا له پاتې کښتۍ سره پر مخ روان او شاته چې کومې کښتۍ پاتې کېږي د هغه د ژغورنې امکانات ډېر دي. د تاتاریانو د دوکې لپاره موږ د برېښنا پړک کې پر هغوی غشي وروو. په دې ډول به موږ تر لمر ختو پورې یو او بل لوري ته د تېښتې فرصت ترلاسه کړو. وروستیو څو تنو ته ښایي د کښتیو څنډو ته ایستلو ته فرصت په لاس ور نه شي ځکه خو هغوی باید ښه لامبوزن وي. د طاهر نه دویم تجویز سره ټول سلا شول خو تیمورملک دا اندېښنه وښوده چې کله تشه کښتۍ بېرته سیند ته ټېل وهل شي هغه د نورو کښتیو په څېر د سیند په منځ کې نشي تللی. د کښتیو د شمېر د برابر ساتلو لپاره د کښتیو ساتل ضروري دي. د دې هدف لپاره د نورو کښتیو تګ باید کرار شي خو دا هم ضروري ده چې هغه باید له سیند نه لرې وي. چې کښتۍ تشه شي نو دا دواړه صورتونه امکان نه لري. له لږ بحث وروسته پرېکړه دا وشوه چې په هره کښتۍ کې باید یو داسې رضاکار وي چې لامبو یې زده وي او چې سپارې پر څنډه پلي کړ بېرته کښتۍ له کاروان سره یو ځای کړل. باران ودرېد. د ورځو له تورو شلېدلي څادر نه دلته هلته ستوري وځلېدل او په یو ګڼ ځنګل کې یو لومړی کښتۍ پرېښودل او چې لږ ځنډ وروسته دغې کښتۍ د خپلو سپارلو له پرېښودلو نه وروسته د کښتۍ قطار ته ځان ورسوه او هغې رضاکار د خپلو سپرلیو په امن کښته کولو پیغام راوړ. دوهمه کښتۍ شاته شوه. د شپې په وروستۍ برخه کې په کښتۍ کې یوازې 10 تنه رضاکاران سپاره وو او نورو ټولو سپارله په څنډو پلي شوي وو. پر څنډو د دوی په تعقیب پسې راوتلي سپاره همهغسې ورسره غبرګ روان وو. تیمورملک یو په بل پسې رضاکارانو ته په سیند کې د ځان غورځولو او څنډې ته د رسېدو امر وکړ او چې کله ټولې کښتۍ تېښې شوې نو خپل ملګري ته ویل طاهره نور وخت مه ضایع کوه، کښتۍ ټیټېږي، که ته له دې نه کومه یوه څنډې ته ولاړه نو مغول به خبر شي، که ستا لامبو نه وي زده نو یوه کښتۍ څنډې ته بوځه. طاهر ځواب ورکړ زما لامبو زده ده خو ته به څه کوې؟ تیمورملک په غمجنه لهجه ځواب ورکړ ما ته د ډوبېدونکې بیړۍ د ماڼو د ذموارۍ پوره کولو موقع راکړه. کله چې ته څنډې ته ووځې زه به هم د ځان ژغورلو هڅه وکړم. طاهر یې چې 2 زړی ولید. تیمورملک ویل زه له امر نه غاړه غړول ښه نه ګڼم، زر کوه. طاهر ځواب ورکړ ستا د امر له منلو نه غاړه نه غړوم خو زما یوه هیله ده. تیمورملک ویل زه نور د څه هیلې د پوره کولو اهل نه یم. ووایه څه وایه؟ وخت مه ضایع کوه، سپېدې چې وي. طاهر ویل ته وعده وکړه چې کله دې وروسته په ژوند کې کله ما ته له تا نه د څه شي غوښتنې موقع په لاس راغله ته به یې نه ردوې. تیمورملک ځواب ورکړ تا ځان د داسې وعدې اهل ثابت کړ ورځه ستا د یوې پر ځای 2 غوښتنې ترسره کوم. طاهر خدای پامانۍ وویل او ورو په اوبو کې کښته سو او د سیند په لور یې لامبو وهله. د شپې د سړې هوا او ستومانۍ په وجه یې بدن شل شوی و. د سیند اوبه له زغم نه وتلې یخې وې. دی چې څنډې ته ورسېد هلته له یو بل مصیبت سره مخ شو. څو سپاره په څنډه روان. طاهر یوې ونې ریښې ونیولې په اوبو کې پاتې شو او چې سپاره تېر شول هغه د راوتلو هڅه وکړه خو هغه اوس پلي سپاهیان ولیدل. د هغه بدن بالکل کرخ شوی و. کله چې پلي تېر شول له شانه په یوه واټن بیا د سپرو اسونو پښو ترپهار واورېد. د طاهر حوصلې ځواب ورکړ. زر له اوبو نه راووت، یوې ونې په تنه کې تکیه وکړه او ودرېد. په څنډه د ونو او تیارې په سبب د تاتاریانو پوځ ګډ وډ وړاندې روان. طاهر څه سوچ وکړ او تورې له تیږې راویستله. کله چې 15 تنه سپاره تېر شول هغه د ګڼو ونو په منځ کې د یوې آس د شڼهار غږ واورېد. د شاخونو په منځ کې لاره ویستله او ورو ورو ورنږدې سو. طاهر په تیاره کې په ځیر ځیر وکتل او کوم لوري ته چې د سپاره آس مخه وه همهغې خوا ته ورنږدې سو. د یوې ونې شاته ودرېد. د سترګو په رګ کې بیا د طاهر یو لاس د آس پر قبضه او بل یې پر سپور په توره وواژه. په بیړه یې د رپېدونکي مغولي خولي او په سیند ترې وکښل او په خپله یې واغوستل او پر آس پور شو. د سیند په غاړه روان شو. د سهار د نقشو رابرېدو لپاره لا وخت پاتې و. تیمورملک چې خپله کښتۍ پرېښوده او په لامبو یې څنډې ته ځان ورسوه نو د ونې د تنې له شانه پرې غږ وشو. تیموره هغه ټکان و. یوه او بلې خوا یې وکتل او ژر تر ژره یې توره ویستله او د خطر سره د مقابلې لپاره یې ځان تیار کړ. د وروستي مورچل د داستان درنو او قدرمنو اورېدونکو دا چې دا غږ د چا و او نور څه وسول دا به په راتلونکي خپرونه کې واورو انشاء الله تعالی. دا خپرونه ما محسن احسان چمتو او تاسو ته وړاندې کړه. در بیا ستاسو په درن حضور کې حاضرېږو. تاسو ټول په الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.